خو په دې غزا کې ډېرې واجبه غونته واقعه راغلې وه. د یمامې قبیلې سردار و، د هغه نوم سمامه بن اسال و. دا سردار د یمامې قبیلې چې و دا د نبي علیه صلات وسلام ډېر سخت دشمن او د نبي علیه السلام ګوستاخ هم و. ته به د نبي علیه السلام ډېره سخته ګوستاخي کوله، ډېر ناکار دشمن و دی د نبي علیه صلات وسلام. چې کله نبي علیه صلات وسلام د دې ګوستاخۍ نه تنګ راغی که نه، د ده د بدو ردو ویلو نه نبی علیه السلام تنګ راغی. نو صحابه کرامو ته وفرمایل وی دی خو چې کوم ځای ولید نو دی قتل کړئ، دا سمامه قتل کړئ، ده ما ته ډېر تکلیف راکو. نو د دې غزا نه چې کله صحابه کرام واپس راتلو نو دا سمامه په لاره باندې روانو مکې مکرمې ته تو، د خپلې علاقې نه روانو مکې مکرمې ته تو. نو صحابه کرامو چې وپېژنده چې دا خو هغه سمامه دی چې کوم نبي علیه السلام ته کنځلې کوي، کوم چې د نبي علیه السلام سخت دشمن دی، کوم چې نبی علیه السلام فرمایلی دی قتل کوي، راشئ یوازې روان دی چې ګرفتار کړو. نو صحابه کرام چې د دې غزا نه واپس راتله نو دی په لاره باندې ګرفتار کړو. چې ګرفتار کړو د غزا نه چې راورسېدل نو دی د ځان سره راوستو. نبی علیه السلام ته فرمایلی د الله پاک پیغمبره د یمامې قبیلې چې کم سردار او سمامه هغه تا ته چې کنځرې ډېرې کوي، تا چې په بدو باندې ډېر یادوي، د الله پاک پیغمبره ژوندی خو مو نیولی دی مو راوستو، اوس تا مرضي چې ته ورسره څه کوې هغه ورسره وکړه. نبی علیه السلام ورته وفرمایل لکه ته سمامه یې؟ وی او زه سمامه یم. نبی علیه السلام وفرمایل وی د مسجد نبوي په دې ستن پورې وتړئ، په دې ستن پورې وتړئ. نو صحابه کرام دې پستن پورې وتړو، شپه شوله. نبی علیه السلام سهار مانځله چې راوته د پستنه پورې تړلی شوی دی. نبی علیه السلام ورته فرمایل کیف حالک یا سمامه، سمامه څه حالت دی دی؟ شپه په خیر وته څنګه چل دی او څنګه مسلمانېږي که نه؟ نو دې سمامه ورته وویل وی یو خبره زما واوره، کو چېرته قتل کوي مې نو قتل مې کا، کو وجنه مې نو څه مې کا ومې وجنه قتل مې کا. زه معمولي سړی نه یم، د یمامې قبیلې سردار یم، ډېر غټ نوم دی را باندې کېږي. خلک به وایي چې د یمامې قبیلې سردار یې ووجې، معمولي سړی نه یم، زما په مرګ دې لوی نوم کېږي، نو که وجنې مې نو ومې وجنه نوم به دې وشي. او دویمه خبره دا ده کو چېرته فدیه غواړې نو راته ووایه څومره فدیه دې پکار ده چې هغه درله راولېږم. د روح قبیلې سردار یم، ډېرې پیسې به له درکو کو فدیه غواړي. او درېیمه خبره دا ده چې کو ازادۍ مې او احسان را باندې کوي نو ته به وینې چې زه بیا د احسان بدله څنګه ورکومه. ستا به ډېر شکرګزار یم، ستا به ټول عمر احسانمن یم او د دې احسان بدله به درله ډېره غټه درکم. نبي علیه صلات وسلام هېڅ ونه فرمایل، مخکې ترې لاړ غلی، د سهار مونځ یې وکړو. بس صحابه کرام خواره شو، ورځ تېره شوله. صحابه کرام په مسجد نبوي کې د نبي علیه السلام سره چې کوم اعمال کوي دی ورته ګوري. هغې چې د نبی علیه السلام کوم ادب کوي، کوم احترام کوي، کوم عزت کوي، دی هغه هر څه په خپلو سترګو باندې ګوري. دویمه شپه راله، شپه تېره شوه. په دویمه شپه باندې چې د سهار مانځله نبی علیه السلام راته بیا ترې نه تپوس کوي کیف حالک یا سمامه، سمامه حالت دې څه دی، څنګه څه وایي؟ د ورته وی هغه درې خبرې دي، حق درې خبرې دي. کو قتل کوي مې نو ډېر غټ نوم دې را باندې کېږي، د لوی قبیلې سردار به قتل کې، خلک به دې ډېر په لوی نوم سره یاد کړي. او کو فدیه غواړي نو ووایه چې خپل قوم ته سوال جواب وکړم چې څومره پیسې غواړي چې هغه درله راوړي. او کو ازادۍ مې نو احسان به را باندې وکړي، ته به وګورې زه د احسان بدله بیا څنګه ورکوم. نبی علیه السلام ورته بیا غوږو ونکو. دا د نبی علیه السلام اخلاق مبارک و. کو زه ته وی نه مونږ به ورته څومره بدې ردې ویلې وي. ښه یو پلته دې راته کنځل کولو، بدې ردې دې راته ویلې، اوس زما په غریب کې بیا داسې نیغې نیغې خبرې کوي، بیا نیغې نیغې خبرې کوي. نبی علیه السلام ورته هېڅ ونه ویل. لاړ بیا د سحر لمونځ وکړو، صحابه کرام خپل اعمال وکړو، خو سمامه ګوري. دا 3 ورځې او دا 2 ورځې چې تېرې شوې دا دی ګوري، نبی علیه السلام ته هم ګوري، صحابه کرامو ته هم ګوري چې څنګه اعمال کېږي، څه طریقه ده.
په درېیمه شپه باندې چې نبی علیه السلام د سهار مانځله راوته که نه نو بیا یې ترېنه تپوس کوي وایي کیف حالک یا سمامه سمامه حالت دې څه دی څه وایي وی هغه درې خبرې دي هکه درې خبرې دي کو ازادۍ مې نو لوی نوم دې را باندې کېږي او کو چېرته فدیه غواړي نو ووایه چې څومره فدیه دې په کار ده چې هغه درله درکړم او کو ازادۍ مې احسان به راباندې وکړي دې ډېر احسان بدله به ډېره غټه درکړم صحابه کرام په انتظار چې نبی علیه الصلاة والسلام خو مخکې د مرګ حکم کړی چې کوم ځای خو ولیدو دې قتل کوي او نبی علیه الصلاة والسلام ورته 3 ورځې مهلت هم ورکو ځکه د نبی علیه الصلاة والسلام طریقه دا وه چې هغه به 3 ورځې مهلت ورکو په یو کار کې به مشوره ورکوله چاله 3 ورځې پکې ته سوچ وکړه فکر وکړه په هر کار کې به نبی اسلام 3 فیرې ورکولې نو 3 ځله مهلت ورته هم ورکو مخکې هم د قتل حکم نبی اسلام کړی و صحابه کرام په دې انتظار و چې اوس به نبی اسلام فرمایي چې اخوه یې بوځئ سر ترې نه ووهئ قتل یې کوي دې نه سمېږي خو نبی علیه الصلاة والسلام چې څنګه مونځ وکړو که نه نو سمامه ته متوجه شو وی قد عفوت عنک یا سمامه ای سمامه ما ته معاف کړي صحابه کرامو ته وفرمایل وی دې پرانه زه چې ځان خپل کلي ته پرېږدوئ چې دی ځي دی ما معاف کړو پرېږدوئ چې سمامه یې څنګه پرېښودو که نه دی روان شو روان دی اخوا یو د مدینې منورې نه بهر یو صحرا و هغې ته لاړ چې هغې ته ورسېدو غسل یې وکړو چې غسل یې وکړو څه ګوري چې بیا را روان دی بیا مسجد نبوي ته را روان دی نبی علیه السلام ورته فرمایله که ته خو بیا واپس رالی ته خو مونږ پرې نه ښودې ځه که نه د الله پاکه پیغمبره دا ځل چې واپس رالم که نه ما ته کلمه ووایه دې نه راغلی یم زه دې نه راغلی یم چې ما ته کلمه ووایه دا لاس مبارک دې راکه د نبی علیه السلام په لاس کې خپل لاس کېښود او کلمه وویله وي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله او بیا ورته وویل وي د الله پاکه پیغمبره ما ته په کلو کې بدترین کلی ناخوښه کلی چې هغه مدینه منوره وه ستا د وجې نه زما دا مدینه هم بدې شول ستا د وجې نه زما دا مدینه هم بدې شوه دومره مې د دې نه نفرت و او ما ته په بدترینو مخونو کې ستا مخ و زما ستا د مخ نه ډېر زیات نفرت و وی د الله پاکه پیغمبره واوره قسم په الله چې په مخ د ځمکه راته خوښ کلی اوس چې د هغه مدینه منوره ده او په مخونو کې راته خوښ مخ چې د الله پاکه پیغمبر هغه ستا د مخ مبارک دی ما دا 3 ورځې ولیدل دا زه په ستر پورې تړلی وم خو دا 3 ورځې ما کتل چې تا او ستا د صحابه کرامو اعمال څنګه دي نو خو څه لیدلي نو مو خو د اسلام نه ناخبرو دا خو ما هر څه په دې جومات کې په خپلو سترګو ولیدل هغه د نبی علیه الصلاة والسلام د اخلاقو نه متاثر شو د الله پاکه پیغمبر ما درته کنزل کړي دي ما په بد نوم یاد کړی کو ما ته ته میلاو شوې ما ستا مرګ خپل فخر محسوسه او ما خپل فخر ګڼو خو د الله پاکه پیغمبر ستا د سر دشمنو ما تا ته مې کنزل کړي وو 3 ورځې راته تا د اسلام پیش کو ما ترې نه انکار وکړو بیا دې معاف کړم چې زه کور ته ځم بیا دې معاف کړم چې کور ته ځه د الله پاکه پیغمبر داسې اخلاق صرف د الله د پیغمبر کېدی شي د بل چا نشي کېدی نبی علیه الصلاة والسلام د یو غزا نه را روان و غرمه ټیم شو صحابه کرام ستړي دي نبی علیه الصلاة والسلام هم ستړی شو صحابه کرامو ته وفرمایل ځای لکه ارام وکړئ چې لږ دمه شو دا غرمه لږ کم شي بیا بزو ټول صحابه کرام داسې ځای په ځای بوټي سورو ته لاړو یو ځای وده شو بل ځای وده شو ځای په ځای باندې نبی علیه الصلاة والسلام هم داسې د کیکر یو بوټی و هغې ته یې دا توره ور واچوله او د هغې د لاندې سم لاستو سترګې ورلې وده شو په دې کې یو کافر و چې وی کتل چې د مسلمانانو پیغمبر د یو ونې د لاندې وده دی سر ته یې توره پرته ده او څوک شته دی هم نه یې خواته وی راشه دا خو د ټولو نه ښه موکه ده دا خو غټه موکه ده راغې د نبی علیه الصلاة والسلام هغه توره یې راواغسته داسې او د تیکې نه یې راویسته چې د تیکې نه راویسته د نبی علیه السلام سترګې وغړېدې چې سترګې وغړېدې دا کافر ورته وایي من یمنعک مني زمانه به دې څوک بچ کوي اوس تا به اوس زمانه څوک بچ کوي خوا ته خو دې څوک شته هم نه چې اواز ورته وکړي تش لاس او توره زما په لاس کې ده من یمنعک مني اوس به دې زمانه څوک بچ کوي نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل الله
څوک مې به درنه بچ کوي؟ الله. چې څنګه نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل الله په هغه رفع راغی تورې د لاسه ورتاوه شوه، تورې د لاس نه ورتاوه شوه. نبی علیه السلام تورې ته لاس کو، چې تورې ته لاس کو که نه نو کافر ته وایي من یمنعک مني. اوس په تا زمانه څوک بچ کوي؟ زه خو درنه الله بچ کړم خو تا به اوس زمانه څوک بچ کوي؟ کافر ورته وویل وی ستوره ستا په لاس کې د چې څه فیصله دې وکړه هغه زما فیصله ده. د نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل وی زما معاف کړي، زما معاف کړي، زه درته هېڅ هم نه ما معاف کړي. چې نبی علیه الصلاة والسلام ورته څنګه وفرمیل ما معاف کړي؟ هغه وی د الله پاکه پیغمبره کلمه راته ووایه، کلمه راته ووایه، زه مسلمانېږم. ما خو په تا باندې د قتل اراده کړې وه، توره مې رېستلې وه، ما خو نه پرېښودلې، خو توره چې ستا لاس نه درله نو ته ما ته وایي ما معاف کړې. د مسلمانانو زیات تعداد چې وګوري په هغې زمانه کې هغه د نبی علیه السلام د اخلاقو نه متاثره شوي دي، مسلمانان شوي دي. هغې به چې د یو مسلمان کردار ته وکتل، د هغه اخلاقو ته به یې وکتل، د هغه اعمالو ته به یې وکتل، هغه به په دې شور شو، په دې به د هغه دماغ خلاص شو چې دا رښتینی دین دی، اسلام رښتینی دین دی. وګوره څنګه خلک جوړ کړی دی، په ایمان یې ووایي. داسې به یو کافر وي چې موږ ځان سره وساتو هغه زموږ نه متاثره شي ایمان راوړي. هغه چې د مسلمانانو ملکونو ته راشي که نه او واپس لاړ شي نو هغه په خپل کفر شکر وباسي. ولې؟ الله دې نه کړي که چېرته یو کافر داسې وشي جومات ته خو یې راتله منه دي، خو که یو کافر د جومات ته راغی واپس ورته چپلې به دې چا وړي. دغه حالت دی نو، دوکه ده، پراډ دی. وجه دا ده چې موږ مسلمانان د پیسو بالکل لاندې کاڼه کړي یو، اخلاق یې رانه ختم کړي، حلال او حرام یې رانه ختم کړي ده. صرف او صرف مقصد زمونږ دا دی چې مونږ لږه زیاته کړې پیسې، پای کې مونږ بد اخلاقي رور د رور سره ولې نه لګي. څه وجه ده؟ دا خو د یو مور پیدا دي، په یو رحم کې دواړو لتې والي، په یو ګېډه کې دواړو لتې والي دي، د یو مور نه پیدا دي، په یو غېږه کې کلار شوي دي، په یو پینډه ډوډۍ خوړلې ده. اوس دا رور ولې د رور دشمن دی؟ ولې د هغه د وینو تږی دی؟ څه وجه ده؟ دغه یو له 100 روپو دپاره، د دغې لږو پیسو دپاره تا ډېرې اخیستې دي او ما له دې لږې راکړي دي، ما ډېرې ګټلې دي او تا نه دي ګټلې. رور د رور صرف په پیسو دشمن دی، په جایداد دشمن دی. دا خبرې دې لرې که منځ کې هېڅ هم نشته دی. دا مونږ د مال محبت دی حد ته ورسولو، د مال حرص دی حد ته ورسولو چې رور د رور دشمن کو.